اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قابل قدر سامعین و ناظرین ایوا دوی واقعي څنګه ګراوند ریالټي حقیقت نو ته زی به نوم نور باندې تزیا کوم نور باندې بحث کوم تجزیه بحث خپل تاسو باندې او خپل ور باندې سوچ وکوي چې دا غوډ واقعو کی څوره وازن ده او دینه مو څوره سبق خستا شو هغه نه ایوا واقعیا داغه ده چې یو د مولا حسین ذکیر هغه ته ټلیفون وکړل څه هغه واده تخت پروګرام دی ته ورځې راشه موته غزل وایه دغه ذکیر ورته یایي څه تاسې خو دغه واده کې تماشې نه وي کړي هغه د ورته کوه څه درویغ نه شم درته ویلی مو واده کې تماشې کړي دي شپې مو تماشې وکړلې شراب کباب سندرغاړي وغیره ورځې ته راشه موته غزل وایه دغه ذکیر ورته یایي چې درسم یو ټکنیک ورسره کوي یو چال ورسره کوي زه درسم خو په یوه شرط باندې ویله څه شرط دی ویله دا چې تاسې د کوم سندرغاړي راوستی و تماشو والا څومره روپۍ مې ورکړي ویله 1,20,000 ویله خو زه غزل درته یایم په دغه شرط باندې چې ما دوی نه کام ونه کړنو یعنی 1,20,000 نه کام یې رانه کوئ که پورته وي هغه تاسې خپله مرضي خو 1,20,000 نه به کام یې نه راکوئ هغه ذکیر د موته یایي چې موته هغه سړی چې دا خو ډېرې زیاتې شوې دا پیسې دومره زیاتې څنګه غوښتای شي چې ما ورته وویله چې تماشو والا ته 1,20,000 چې هغوی د شیطانانو ذکر کول او د شیاطینو او زه د حسین ذکر کوم موبایل یې بند کړل تاسې خپله ورباندې سوچ وکړئ دغې واقعې باندې چې ایمو 1,20,000 روپۍ نشو تماشو باندې چې هغه سره شیاطین راځي خدای خفه رسول الله خفه اهل بیت خفه یو ذکیر د حسین هغه غواړي یو غزل وایي هغه سره ټکنیک هغه پیسې نه غواړي هغه ورته وایي چې دومره زیاتې پیسې بس نور ته زیات اوسې خپله ورباندې وکړو چې مو شیطان شیاطین بېدینۍ او د ذکر د اهل بیت علیهم السلام دوی منځ کې څه خلته سلوک د ورسره کوو بله واقعه دغه دی ما دا وویله چې اخر به مو ویلې اسراف کوو وادو کې بې تحاشه خرچې او 1,20,000 جوړه دا کلیپ چا اورېدلی دی هغې ښځې شوهر ته وویله چې ما یې واده جوړه دی ما وشپشټي بکس کې صندوق کې ویلې ایښي دی دې به ورځې قیمت ما نصاب وشي ما سره جیولر سامان دی دا یو هغو صاحب ته چې ته یو غریب کس وي هغه به ورسره واده کار وشي دا سامان راغو خونې ته یو یتیم بچی دی پلار یې مړ شوی دی هغه دا شی مونه قبول کو هغه جوړه ورته میلاو شوه سره د جیولرز یا هغوی څو ورځې مخکې واده ډېر ښه طریقې سره هغې جوړې سره وشو او 1,000 جوړې خستلې نه باد شو جیولرز نه باد شو دا مو دوی واقعي بیان کړی خپل ورباندې لږ سوچ وکړئ چې مو هغه واقعه ما مد نظر وي دا واقعه ما مد نظر وي تجزیه سوچ فکر کمنټس لیکل تنقید اعتراض دوی ته خپل حق دی هغه باندې خپل سوچ کولی شي خو ما دا دوی واقعي ته وکړي چې موږ دغه نه څومره سبق اخیستی شو ومو چې یې کولی شو ومو چې یې وکړو آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین